دا ایوا تر سره د یا مربند چې اگر غلی دا او د خپل لدرکه کسانو تصویران یا عکسونه خصه دي شو کې لدرکه دي او لکم ځای راغلی دا تاسو خپل نمبر ته وای دا کم ځای راغلی یا والی نه میوالی نه څه مشکل لدرکا خاون می په جیل کې دا بچای مې نن دریم ورځ د چورک سوي دا زلیمان پرسی سیختی یې سواس مې نرسې دي قسم د کله روټي میندا په کله نه کومیندا دا غسی بچیان سمنه د میوالی کمی لا کېل دا ورک سوي دي دا د میوالی خلک سره جنان می چشمه زره چشمه سره دا خبر خبر پښتونخوا حکومت سره راځي کده پنجاب حکومت سره راځي پنجاب متر راځي پنجاب سره او میوال چې لا پاره دی تاسو ما د خاون جیل ته تللی دی غدي پاره جیل کې ورغلی پیسې کړی نه نه چې دغه نه ورته او په کړی مې ویل نه ویل د 5000 روپۍ د خاون د خلاصې دوه لپاره تاسو میوال چې میله نیولې دا میله نیولې ملاقات ته پاره او ته اصل شي کوم جی دا ټاک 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 کوم جی د باري ورته کړی او دا چور وخت کیږي چې ورک سوی دا شپاش کال کیږي شپاش کال دا یو بل سپینسارې یا بډې مور در سره تاسو مور لکم چې راغلی شکتوی شکتوی وزیر او هغه مسجد لا کړه تاسو چې در پېښه تا چې تصویر په لاس اخستل دا لاره چلاونه کیږي چې مونږ دا ورکه نه موږ پاتې لګي دې باندې پاتې لګي ګول چې موږ بچي ر پاتې نه پلا مینا نو الای لګو دم دا کوم دې ورکه شوی دا کی راځي ښا راځي چې موږ ته لو کې دای چې دا ځای نه لګي چې ته امر څه ته چا ونه لګي چې دا دې دا کوم څه مو کې شو ما کې مې دې تر په واره کې چې دا چا نو کنه چار وشو لای او په کراسي چې کار څه کولای لاره چلاونه دی ور ډرایور وو ها دا درې بچی دي درې بچی دي ډیر څو دوا بچی دي ایوا بچای ته وو او دا په کومو خراتو نه ورته ټول وانه وو ساته خاون مې مړ کړای کټو مې نه تعالی ایلا نه دا کې ما تر بل بچای ملا او په کور چې هغه تر سره چا حال دا چې کومه ده تر سره ورسته پاتې دا تر سره پات ټیم نه تر تر ای بچی دي به ته ها کټو په نه تا به شاونه کولاو یاو مستای لا ونه بل لا ونه تا خاون مې مړ کې پنجا کار کې دوی په چې بیمار شوی دا به دا دې کې ولا ته مې دا څه به هغه باندې په ټاک باندې یا زره نه په درې واګه په نو شپته نه راتلل چوره اسان دي ټانک پره شپته نه راتلل مو څه ډېر کې دا پنجا کار ته خو ول ور کې راي خو دې مو ډوره کړي په بل ته په پات پکړه هغه مې ملاو کړه کې راي دا نه دا یو یو تم تای دې بده راته ما تای دې سر پر رام ګوزای ته دا یو ونی چې به دې تا کو سر تای وو چې پران کا ته چیرې ونی اها دا تر لا کو ته زمې دې کا و نور دار اګری دې تا پګړ دې مې سو دې جو تر ته پګړ دې مې سو پګړ دې مې کړې وس ما شو ګرو دا او دا کم جن ورکشا وای دا وخت دا دې روب زده کدو دا او څه چاره کوله میره ته دای دای ته تا ها نور زمین او دغه کړه یو دا بچی د ماشوم دا بالا دا بالا ورته تم د سینل کې په بابا وکړې دا دوه ماشومان دي دوه ماشومان دي پلار چرته دا ګوره باندې د پدری نه کې دا دې کړه دا دې کړه دا جی جی مهرباني دغه دا نه چې چې و بولې پلو یې ګر ګر شو ټول کار نو اها بیا سپارو شي بیا پاري شو تا کې نه ځما دی دې ورته دا دې چې دې نه څه پر پلو ګر مهرباني دغه سپنسر زنګ چې کوم ناست دا دا وای چې مسامله درکه د شپش کده کیږي د خپل ځان څه وشولې د جنوبي وزیرستان خسرو علاقې سره وشولې اوس وای چې په ګومل علاقې چې په یو خیمه چې پندېږي د خلکو نه مشابونه یعنی وظیفه تر لاسه کوي په غیبه ژوند تیروي د دغه مسی ورته دوا چې کمی دی وړې ماشومان پات دي او ورسره ایوت ورسره هم ده وای چې تر اوسه پورې هیڅ لا درک پته نه لګي چې دغه ماشوم یا دغه مسی چې دا چرته ده
د خپل خاون په حواله باندې ول چې کوم دغه بدرک ماشوم پلار ده هغه وای چې کله خبر شوی چې دا بدرک سمه ده نو هغه نه پس هغه مکمل تور باندې ځینې توازن خراب ته پکورت نه راځي چې کورت راځي نو هغه ګډې وړې خبرې کوي حال اول پته نه لګیږي او دا وای چې زوس خیرات غوړ خیرونه غوړه او دغه ماشوم چې و د ډریوري کوله نو هغه باندې مزدور وکړه کور به ساتل خو کله نه چې دا لا درکړه اوس هرڅ سره وران سوي دي خراب سوي دي سره